مسافرو د دنیا په هر کونج کې چې یاست ژر تر ژره ونیشنلټي ته دوماند وکړئ کنې تاسې به هم د سوریایانو په رقم د دیپورتي د خطر سره مخامخ سئ. لا یې هفته نه ده پوره سوې چې په سوریه کې حکومت سقوط وکړي بیا ټوله دنیا امادګي نیسي چې سوریایان د خپل مملکتو څخه وشړي. په اکثر اروپایي هیوادو کې د دې بعد سوریایي مهاجر نه مني، لکه په هغه کې جرمني هیواد شامل دی، په هغه کې یوکې یعنې انګلیس شامل دی، په هغه کې فرانسه شامله ده، په هغه کې یعنې ټول اروپایي هیوادونه. هغه خو څه کوي بعضو مملکتونه لکه یونان، لکه اتریش او لکه سویډن دا امادګي نیسي چې دا کوم سوریایي کسان د دوی په مملکتو کې دي چې هغه ژر تر ژره وشړي، ډیپورټ یې کړي. مسافرو که تاسو فکر کوئ چې زه 4 کلنه اسناد لرم، زه 10 کلنه اسناد لرم، دلته محفوظ یم، نه، دا رقم به حالات بدل سي، بله ورځ به دې وشړي. نو ستاسو دپاره تر ټولو مهم چیش دی؟ مهم دا ده چې په هر مملکت کې یاست ژبه یې زده کړه، د ژبې سند یې ترلاسه کړه، کار پیدا کړه، سپین کار وکړه، ټکس جمع کړه او ژر تر ژره د هغه مملکت و تابعیت ته دوماند وکړه تر څو ستا آینده او ستا کوم د اولادونو آینده چې د هغه محفوظه سي. کنې دا رقم د سوریایانو په رقم به د دیپورتي د خطر سره مخ سي. اوس کشک وای په سوریه کې حالات سم وای، کار وای، روزګار وای، سوریه جوړه روغه وای چې خلک یې ډیپورټ کړي و دلته خپل ژوند ته ادامه ورکوي. نه، سوریه در په دره د خاک په سره ده، د خوړلو دپاره دلته څه نسته، د اغوستلو دپاره نسته، کار بار روزګار نسته، فقط امن رالی ټول مملکتونه امادګي نیسي چې ژر تر ژره سوریایان د خپل مملکت څخه وباسي او دیپورټ یې کړي. ستاسو ټول دپاره عجله پکار ده، ژر تر ژره په هر مملکت کې چې یاست ژبه یې زده کړئ، ژر تر ژره کار پیدا کړئ، ژر تر ژره ټکسونه جمع کوي، ژر تر ژره تابعیت ترلاسه کوي. دا 1 کلن، 4 کلن، 10 کلن اسناد هر کله چې حالات سیاسي تغییر وکړي دوی تا شړلی سي خپل د مملکت څخه چې اخیستلی سي. مونږ ته چې یو وار دې خپل نیشنلټي ترلاسه کړل بیا د دوی پلار ته نسي د خپل مملکت څخه ایستلی. نو ما خپله وظیفه ادا کړل، ما تر تاسو پورې دا د حقیقت تر ورسول. نور تاسو پوهېږئ خپل مو کار پوهېږي. توجه نه ډېره زیاته مننه، ویډیو سره شیر کړئ، در بیا هم په پاک خدای سپارم.